الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم عزت مندو مسلمانانو حاضرین اور عیدن کو تقریر و بیان اور تشریح دپارا نیم راغلے اغیر دپارا نور علماء کرام شترے چھ انشاءاللہ آغا دا بیانات و ترتیب آغا ترصبا دا جمی مانزپوری جاری تاسو باورے زو صرف یو دا وعدی دا پورا کولو دا پار راغلم چونکہ دا دید مخلصینو اغی دعوت راکڑو کہ تبا زمون دے اجتماع تا حاضرے گی داغی وعدی دا پورا کولو پا مقصد ز تاستا لگ وقت دا پارا حاضر شویم اور صد پارا حاضر شویم دائے مقصد صدے اگرچہ بعضی دوستان د دې ځای راغلو خو هغوی ما ته ویلو چې ته دې اجتماع ته مه راځه هغوی چونکې څه بعضې یا زمان زولي او عام شاګردان هغوی سره ما ترخې خبرې هم کړې خو ما تاغی یو وجہ ویلا چې چونکہ د دې د مرګرو ستا په خلاف کې او کیسټ ډک کړی دی تا پسې بد ویلی دي چې دی خرڅ شوی دی نو په دې وجه ته د هغې اجتماع ته ولې راځې ما ورته بس صحیح ده هغه کیسټ ما له راوړی زه به د هغې شکایت مولوي صاحب ته وکړم ان به ځم د اجتماع له خمائی چی تاسو سو پوری آغا نی راوڑی نو زما بتاو سرداو عادر نی آغا کیسٹ ما تا ترنن پوری آغی رو نرساو معلومی دا چی آغا با اس افتراو دروغی بار صورت زما راتلل دے اجتماع تا دے علاقی تا یو خدا سنوے کار نہ دے زدین مخکم دے علاقی تر کنار پوری دارنگی پوری را پوری تقریباً دریزل راغلیم کل دا مناظروں پا شکل کل دا دعوت پا شکل دا توحید و دا سنت دا دعوت پا شکل نن داغی سر سرا یو دویم مقصد دے آغا مقصد ولی دے آغا دے وجنا چاغ کسان چاہی دا توحید و سنت داویدارو و دی علاقہ کی دی یا نورو کی دی ټول نه
لیکن داغی سے کسان آغی پہ بل فتنہ کے اختشی بل فتنہ کے اختشی زمانہ فریضہ دا چاغ زمارو نئی زاغیلا تنبیہ ورکم خبرداری ورکم چھ دے فتنے نزان ساتھ ہے. آغا صدا آغا فتنہ دا افتراق و دا جدائے یا دا تعصب دا ڈلبازے دا معاہدین و پمینس کی چکم کسان واقعی مومنان و مسلمانان دی اور آواز دائی دا ایمان و دا توحید دے دا فرض دا چدائی پمینس کے دے اتفاق و اتحادی دا فرض دا اور یوی اپا یہ مقصد باندے ما سے اسو میاشت مخ کے دا مولانا عبدالعزیز حفظ اللہ چکم ماسر اسناستے دا بعض دوستانوں پا جد و جہاد چزدائی بار بار شکریہ دا کم زماؤ دا اتحاد اور اتفاق شہر کتا سنن زما خلاف ساورے دا بعض کسانوں نا نو داغین نکتم صرف دادا زدا مجرمم داغی مجرم ولہم علی ذنب داغی مجرمم چتاولی دری مولی سے بسر اتحاد کرے لیکن یاد ساتے کدا جرمی کنا دے مولی سے بسر اتحاد اتفاق کول نو دا جرم زمانہ مخ کے شیخ القرآن مولانا محمد طاہر رحم اللہ آغب سن 1392 یعنی یہ اشکال کی تقریباً دری مولی سے سرا اتحاد کرے دا رسالہ یولس کا دری تاریخ نہ معلومی ہے گڑبڑ ہوں 1392 نوستم رہے دغسی کی تقریباً دا رسالہ چردوارو طرفنا پاغا وقت کے حکمینو چکم کسان مقرر کرشو پریبانی دسخطون شو دا وکیلانو دا جانبینو اور درے پا آخری صفحہ کے دادر شیخ دا طرفنا داد مرگرو دا طرفنا چکم وکیلو اگر پا کی صاف دا اتحاد و درور والے الفاظ لکلی چو زمونگا و درے اہل حدیثو مرگرو پمینس کے با بالکل اتحادی مرگرتیابی و دا زمونگا فرض دا دا چی بیار چا پکاری دا گو رہے دا جرم واقعی کا جرمینو شیخ زمانہ مخ کے کرو لیکن سخلق دی چاہی پا حقیقت باندے خورے چاہی بالفرض کاغن نوے کڑے نبے کولا لیکن زمانہ فرض ہو بلکہ دار معاہد فرض دی چارے دبل معاہد سرمینہ محبت ساتھی اتحاد دی ساتھی یا والد ساتھی لیکن داغی برخلاف مارسکو چنن یو فتنہ جوڑشوا اور دارے چکم مقصد دا توحید و دا سنت و چی پمل کے کفریات شتا شرکیات شتا بدعات و خرافات شترے کلب کی دا شیعت و دا رافضیت دا قادیانیت فتنے خکار کی دا دہریت و دا کمیونس فتنے پکی خکار کی گی شتا لیکن آگئے و سڑے شاتو ورزی آغا چیلنج ور کئی اعلان ور کئی مقابلہ کئی مجاہدہ کئی خپل رور مومن مسلمان سره کوي او څنګه وای ماغه کسانو سره ویلو ښکارا کدل ته یوري با
مون چې چا پورې خاندل سکے چې مون نا چې قرآن و سنت و ته کفر وي دا اللہ دا کتاب تحریف مانا الفاظ بدلول یا مانا بدلول دا جائز دی دا چا بنیز باندے دا سر ثواب کار دے پا مسلمانانو کی کم یو ڈل دا کم یو مسلک والدی چاہی تحریف دا قرآن تا جائز ہوئی یا تحریف دا حدیث تا جائز ہوئی اس وقت نشتا دا خو اتفاقی مسئلہ رہے امونگا مشرکان پوری او بدعتیان پوری خاندل چاغی دا گورا دا قرآن و سنت تحریف کئی او کئیو ماغی ہم کئی امونگ وقت پا وقت باندے دائی دا تحریفات و نشاندی کرے دا او کوئی چو خلقو زانداغی خلقو نہ بچ گئے چاہیے دا قرآن و سنت تحریف کئی قرآن و سنت تاستا پا بدل شکل کی پیش کئی دا قرآن و سنت دائے خواہم کئی گا بریلیم کئی بدعتی خرافیم کئی بلکہ مرزائی ہم کئی اور شیعہ اور حافظی ہم کئی دا قرآن و سنت دائے لیکن دا سے اور سرمانی نا ولی نہ من اگی سردا ذکر نہ منو چاہی تحریف کئی قرآن و سنت پا تحریف پا شکل کے پیش کئی بے شمارہ نمونی ردا گئے دا الفاظ و تحریف آغا کمونگا اینو اور شیعگانو کڑے دے دائی پا کتابونو کشتا دائی کافی کلینی کشتا دائی نور کتابونو کشتا آغا شیعہ روافظ چرے ملک دیر معمولی دی لیکن اقتدار و تسلط دیر اچتے حال دارے چاگی دا اللہ دا کتاب دا قرآن کریم دا کتاب اللہ قائل ندی کبازی ہوئی جمگے منو دا خدائی ہو بلا نظریہ دا چاہتے تقیہ وی تقیہ مانا منافقت چا مانا مخواسی پخلے وائے چاہو کنی دائی کتابوں نے پڑے گواہ آئی خو لفظی تحریف ہم کئی معنوی خو خود کئی مرزیانو اگی تحریف معنوی کڑے دے لفظی نہ کڑے اگی وہی منگا خاتم النبیین منو کہ رسول اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین دے وہ خاتم معنی کی مہر والا دے بس تصدیق کا ان کے دے دانے چی رستنے دے نورم تحریفات کڑی دی معنوی مشرکانو بے شمار تحریفات دا اللہ پا کتاب کے معنوی کڑی دی آغا آیاتون دا اللہ دا کتاب چاغت صریح دی و حقیقتاً دی داغی شرکاو پا بارکی چاہ بزرگانی نیکانی جوندی عقل والی روح والی او دی دا اللہ صفتون آغلا اور کئی غیب دانی گڑی حاضر و ناظر گڑی اختیارمند نفع ضرر گڑی مشکل کشا و غوث اعظم گڑی داتاو گنج بخش گڑی لیکن دی وئی آیاتون جی دا بوتان پا بارکی اگر بدتیان چاہی دا خپل بدت دا ثابت کلو دا پارا دا اللہ پا کتاب کے قسم تحریفات کری دیو کئی مشہور ہے وا جی دعاگان اشتاو پا جمع اشتاو بیا اشتا ولی اشتاوی قرآن کے ویلی چی ادعو جمع دا پا جمع غاڑے آگا عبادت چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا تمام جن کی کڑے دعائے کڑے دا اور صحابہ کرامو داغنا شرط پا فرضو پسے شرط سنتو پسے شرط جنازے پسے پدے حیبت اجتماعی سر نقل کڑے نہ دا لیکن ایوئی نا قرآن کے لیے دعا غاڑے نا بجمع غاڑے خیر مارس کا دا مختصر چیزی ٹول پورے مونگا خاندل و خاندو او بلکی دائی پا حال بانی مونگا جڑا کو چودہ اللہ دا کتاب قرآن پاکو دا سنت تحریف کو ان کو سے جواب بکوئے تاسو سباد اللہ پا مخ کے
نو نن هغه مرض ما په دې کې ولید ښه دلته ذکر عالم دا ز فرض ګڼم چې زه دې له تنبیه ورکم چې توبه وباسه. ما اشتهار وکړ پای کې لیکلو قالوا هم پرخره وقالوا لو كنا نسمع ونعقل ما كنا في اصحاب السعير. ما سوچ کو چې دا معنا خو ما شرط لیدلم نو دیر سلیخ کاله ما مطالعه وکړ تفسیر نوې مجتهدین راوتل نوې محرفین راوتل سمانا کی لو كنا نسمع ونعقل کمونگا مقلد وے یا مجتہد وے نو اور تونت لے دا اشتہار کے لیے کری گا کمونگا مقلدین وے یا مجتہدین وے نو مونگ بجہنم تنت لے سن کر تقلید کرتے ہاں یا صاحب عقل مجتہد ہوتے. یاد حدیث امام بخاری حوالہ اور کئی دا عذاب قبر پہ باب کے ملائک وہی کافر تھا لا دریت و لا تلیت لا دریت و لا تلیت نہ سوچ کرو دا اللہ پر ربوبیت چتا سر نند مر ربکم سے جواب ہے نہ سوچ کرو دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر رسالت آن پا دین اسلام آن دے چرتا لستل کرو نہ دے چرتا دا قرآن والا دا کتاب والا تابیداری کرے وا لیکن دی معنی سوکڑا لا دریت و لا تلیت نہ مجتہد وی اور نہ مقلد وی وہ سوچ چکے خپل سینوں کے سرخ کتک ہے انصاف کے دا اللہ پہ کتاب پر ادا مسخرہ ہوئیچا نہ ہو کرے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ سنت پر ادا مسخرہ ہوئیچا نہ ہو کرے نورم چی دری امشر چی اور توی چاگئے کم کئی نو زمان جواب دارے چی نکم جواب سمو کی جواب ز صرف دے مقصد دا پارا آگئی کشرانو تمام کشران دیام جو توبو باسے استغفار اگاڑے ولی دا اللہ دا کتاب تحریف کوئے ولی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا سنت تحریف کوئے پر ای بانا نخلاسے گئے چی دا پلان کی کری پلان کے فلان کے مستار جماعت تے تم دا عمر کرے 25 کروڑ اور کہے مارتے میں تاسوئے چی مولی عبدالعزیز سے عبداللہ خدای بر 100 لاکھ روپے ود کری 80 لاکھا اگر صرف 80 زرم نے یہ غریب زان پولے ٹکتا ناستے او ادلے پیجارو آغستو فلان کے و تاسوئے چی ہوئے ولی شہادت پٹھوئے من ازلم ممن کتم شہادت اندہو من اللہ دری کالم مخ کے ما سر دغا جیپانمو و زما دغا مکاناتو زب جیل کے ما وقت کے مولی عبدالعزیز سے نمحل راغل رہے نمی اور سر خبری ہوئی اگا وقت کے زما دو گاڑیو دو دا مال چاو آغست جیل کیوں زب جیل کیوں ما وقت کی یو کتاب چلی کرے و دا عوام و دا فیدے دا پارا جیل والا وی چاو یو منگلے یو کتابو لکا عام مسئلے عام دے مقصد دا پارا چلتا سو تبلیغ والو نمارتے تاو صرف دا مانزو 10 مسئلے کوئے دین صرف منزو 10 نہ دے جیل والا خزرم نرمی کنا خبر موری مائے گردے کے معاملات شترے پائے کہ دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم طریقی شتا نورم شتا نئی راجم شوئے منتداو لکا ما دائی کتاب پاخر کے لکلو چھ زمان پنیز خپل اندیمی لکلے دا پدے وقت کی دا دین کار چکئی توحید و سنت والا یا دعوت و تبلیغ والا یا اہل حدیث کئی زاغ وقت کے اہل حدیثم زاوز خوشفم آغ وقت کی دا دوما پلکون روپے راکڑے و شرم ہوکے ویا حیاء ہوکے اللہ دربار کی بس جواب ورکوئے وہ سب بولے آگا بیدتیانو بوئی تاستم ویا چلا دیل امریکای صاحب ورکی معلومی چاہیے جو رشتہ ہوئی خطا سل امریکای صاحب در کئی توحید و سنت والا یا غیل بل ملکی صاحب ورکی دادر قوم زوڑ عادت تے وعانہو علیہ قوم آخرون دی بوئی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا دسر پر کاربان نور و خلق مدد کرے
دا نور خلق ولا تعاون ور کوي. خیر مارس کو ز صرف دے مقصد لرالم چاہے کسانو تارز کم چود توحید و سنت د پارا دلی خدمت د پارا راشد معاہدین سره متحد شه مقابله مکه درو مو ایش 25 کروڑ ورکو تاسو سره 1 کروڑ نشته ما د پته 1 لاکم د سره نشته خدای درو مطلب دی چې نکو مناظره کا کني نام چې سړی ور کوي یا یو بیا کوي نو پیسې مخ کې ور کوي داوی نه چې پیسې ورستو ور کو نه مخ کې ور کوي مسلم دار ټوکې مکو الله دین پورې ہاں دے ملک زیو خوش قسمتی گڑم خدر ملک د غرونو اگر سی شار شار غرون اخکاری دیکھی دغس تحریک د کتاب و د سنت سرد جہاد چکم دے مولی سے بوئے کتاب و سنت و جہاد قتال چورتا ہوئی دا دریوڑا خبری یو جماعت راوڑو دے ملکی سے تقریباً 168 سال مخ کے یو سلطش پیت کالا مخ کے پدے ام کے ام چوسنخ کاری دلتا ام دربن شاہ اسماعیل شہید و دائی مرگری چکم ہندوستان نراغلو ارے ملکیو اید اللہ دین تاریخ لکی چکم مالوستلی رشپک میشت پدے علاقہ پورا جاری کرو داغی پاغی دین کے کم چاہی دلتا جاری کرو ناغی کے شرک نو کرے پائے کے بدعات نو بلکہ آگئی کی دا ڈیرو مرگرو رفع الیدین ہو آمین پا جہر بانے ہو پر عمل کیوں پورا دینی جاری کرو اور تاریخ لکی چھ خلقو با پدی سن کے بربن لامبل بعض خلق لام بھی کر جامعو باسی دانگی اور تا ناغیوی کچا بربن لامبل نیو اتانی جرمانہ بور کئی اتانی سپاغو کے چنن سر حسابین 283 مانی دمرا دا دین احترام کرو دمرا دا پردی احترام کرو اشارہ چلے ملک دا پردے مسئلے تم ضرورت ستا دے ملک قتل و قتال کی داغی رکاوٹ تم ضرورت ستا دے ملک کی شرک ستا بیدات ستا رے ماتا ہے مرگری جنہل تٹول مرگری شیری دا توحید مانن پر سڑک ولی دل بسون روانو پیر بابا پیلی کلم ہے پیر بابا خواہ در رستم نا خوارے تو گورو دے دن روان دیولا دا معاہدین روان زاڑ استعمل کی شرک نشتا نستا پا خواہ کی بتابانے دعوت فرض نہ دے چالتا لڑشے اولتا دا اللہ توحید بیان کے زمان مقصد داو اگر توحید و سنت زننم بیانم انشاءاللہ تر مرگ بے بیانم دا اللہ نے توفیق وارم لیکن دا توحید و سنت رنگ صرف دانوے چھ توحید دی تو ہی چھ زیارتون مسئلے کو بس فقط اور سنت دی تو ہی چھ اس خاطر دعا مسئلے اور ماخام اور سرا والا بس تلوی سڑے شوئے کہ پیغمبر نے نواتن ازدے شوئے مرد توحید ازدکے سنت ازدکے ولی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر اللہ فرمائی قر رب زدنی علما ما تو چاہے گورا مخ کے ردانے اس دے ہوئے میں اللہ پل نبی تو ہی چیا ہوا رب زمان علم زیادتی کے نسمانا زمان علم انتہات رسیدلے و دے نبی اللہ نے رسیدلے علم بنا زیادتی کی رب زدنی علما مخ کے ماوے کم شکایت سیدہ نور خلقو نہ ہوکنا شیرد آزاڑ مولیان بیدتیان والے مسئلے نہ مانی یہ مخ کے نری بیان کری زکا اس نہ مانی دا بلا اس دلتا مرالا دی موئی یرا ٹھیک وئی خو ویلے نشو خواہ خلق بوئی چولے مخ کے مولے نوے قر رب زدنی علما ود علم پرانا کے علم ستاپے و زین ریولار دا توحید و سنت تشریح مارس کا صرف دغه پورے نہ دا آغا توحید و سنت تے خوب زیاد تشریح دا قرآن و سنت سرے گورے توحید سو اول توحید دا ربوبیت
دویم توحید الوهیت، دریم توحید د اسماء او د صفاتو. ما مخکې ټیک د مونږ دا تقسیم هم کو زموږ طالبانو مولیانو به اورېدلو دا شرک اعتقادي، دا شرک فعلی او دا قسمونه، دا صرف تعبیراتو. مونږ د هغې تقلید پر رسای کې رانختې نه یو چې بس دا هم څه اورېدلي دی نه به اخوا بل لفظ نه وایو. نه د قرآن کریم آیتونه چې مونږ ګورو نای کې مونږ ته دا درې توحید ښکارا. توحید ربوبیت، یو الله رب ګڼل. توحید الوهیت، یو الله الہ ګڼل. توحید د اسماء او د صفاتو، د الله نمونه او داغه صفاتونه زده کول، داغه پای نمونه صفاتونه باندې ایمان راوړل چې پای کې هغه سره څوک شریک نه، خداغه مثال نه پیش کول، دای تعویلونه نه کول. دا توحید. قرآن کریم کی فرمائل وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَادْعُوهُ بِهَا وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَادْعُوهُ بِهَا. خاص اللہ وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى، خاص اللہ لردی نمونہ دا صفتون دی خیستا دا کمال نمونہ دی، شریک دا غصر نشتا زکا حسنہ دی. اگر پاک بل نمونو صفاتو کی چاہتا محتاج نہ رہے زکا حسنہ دی اسماء الحسنہ. اگر نمونے دا کمال دی پائے کہ سنقص نشتا عیب نشتا زکا حسنہ دی. للہ الاسماء الحسنہ، ناغ اسماء با ازدکے نسر اور للہ سر با ازدکے مانا آغا اسماء با صرف دیو اللہ، صرف دیو اللہ. وللہ الاسماء الحسنہ فدعوه بها، فدعوه دعا چی غواړی دا اللہ بندگی چی کوئے نو پاغی نمونے کوئے فدعوه بها. صافی فرمائل دعا غواړی اللہ نہ غواړی دا اللہ بندگی چی کوئے نو پاغی نمونے کوئے فدعوه بها. یو خواہ مسئلہ وا دعا غواړی نو پائے کی وسیلہ پیش کوئے دا چانوم با پیش کوئے دا چانوم. وسیلہ دانا چی تل پیغمبر نم پیش کے تل اولی نم پیش کے چی دفلان کی پنو میں غوارم داغا پا حق او پا حرمت غوارم داغا پا توفیل او داغا پا جاہ غوارم ننا دبل چانم بنا پیش کے. اللہ فرمائی فدعوه بها، دعا اللہ نغوارے دعا غوارے نو بها داغی نمونو پا وسیلہ غوارے بها آغا نمونہ پیش کے. یا اللہ، یا خالق، یا رحمان، یا رحیم. دس ہوئے گا دیرال نورے وسیلے پکی راوڑے چھے نجی فلان کی سیب لکلی فلان کی سیب لکلی فلان کی سیب دا فلان کی سیب قول دا قرآن پا مقابلہ کی پیش کئی. کلوی دادا دیو بندیانو مسلک دے چھے خیر دے کا حرمت لفظ وائے، خیر دے کا تفیل لفظ وائے، خیر دے کا زوات فاضلہ پیش کئی. کلی دا فلان کی کتاب لکلی فلان کی ویا قرآن پاک کی سوئے فدعوه بها فدعوه. اللہ فرمائی دعا غواڑے اللہ نغواڑے بها داغد نمونو پا وسیلہ غواڑے دبل چانون با وسیلہ کی نہ پیش کئے. اور احناف چیزان توی چمگا احنافیو دروغ دائے کیوں ولی ستاسو امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ اگر دا ندی ویلی دا اگر قول دا نقل نرس اغم فرمائے لی دی دا دی آیت دا تفسیر پر لحاظ چہ دعا کی دا اللہ نہ سوا دبل چانون با پوسیلہ کے نہ پیش کئے. لا ينبغی لأحد ان یدعو اللہ تعالی الا به اے بی اسمائه و صفاته. دا اللہ دا نمنا دا غد صفاتو نہ سوا دبل چانون با پوسیلہ کے نہ پیش کئے. دا عجیب مخلوق نے دا اللہ کتاب منو نے امام ابو حنیفہ منو آسیوی منگا مسلمانانی و کھلوی منگا حنافی دا سنگ ہے. فدعوه بها دارنگ اللہ فرمائی للہ الاسماء الحسنى فدعوه بها دعا چی غاڑے اللہ نا بها نو پدغی نمونے غاڑے دا اللہ آغا نمونہ با پیش گئے چی کم قرآن پاک کری کم چی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا سنت کری آغا نمونہ پا دعا کے پیش گئے آغا پیش گئے.
مامخ کے ریاض کے یو درې میاشتې مخکې یو بیان و هغې کې دا ولوستو ما وویل درې په تشریح کې چې درې مقصد هم دا دی دعا چې غواړئ ثواب غوښتل غواړئ نو پای کې به دا لفظ نه وي چې یا خدایا یا خدایا یو خو ترجمه کوي سړی کلم وایو د خالق معنی څه ده پیدا کوونکې مالک معنی څه ده اختیارمند معنی کوا که خدا دے اور لفظ معنی نو کوا ہے ٹھیک ده کئی معلوم ہی درتا لیکن په دعا کې چې موږ دا وایو چې یا خدایا یا خدایا دا لفظ پرېږده د دې په ځای صاف لفظ شته دی چې یا الله یا الله یا الله ولې الله فرمایي اسماء حسنا سره دعا واړه اسماء حسنا سره هغه نمونه چې کوم دي الله قرآن پاک کې سنت کې هغه په دعا کې پیش کوي فدعوه بها کله الفاظ داسې چلیږي په دې ژبو باندې آیت انسان خیال نه کړي ٹھیک ده توجه نه توجه دې پیدا شو نو پای عمل پکار دی ما یو ځای چې کله موږ ډېر دا ټکي استعمالو حضور او حضرت تاسو ډېر وایو سړی باندې حاضر بدل ته نه موږ به حضرت پلان کې او حضور پلان کې دا بریلان مسلک نشه حضرت حضور سے مانا حضرت حضور مانا سے حاضر حاضر پیغمبر حاضر نبی حاضر ولی دا سٹکی ولی وائی دا عزت و احترام دا پارا نور الفاظ تکنا شرط صحابہ کرامو شرط سلف صالحینو اگی دا لفظ خنو مستعمل کرے چی حضور نبی حضرت نبی حضرت ابی بکر دا زمگا زان لے اصطلاح جوڑا شوخ اللہ فرمائی یا ایھا الذین آمنوا لا تقولوا رائنا او ایمان والو د ایمان د حفاظت په بنا خپل ایمان بچ ساتئ نو مهم ټکی مو ہے هغه الفاظ مو ہے چا د شرک وهم پکی او تاسو ایمان ته نقصان رسي نارز دا یو توحید د اسماء و صفاتو ناو پر ملک خلق پیجندو مولیانو ډیر نه پیژندلې مولیانو خو کتاب لوستل چې دا شرقایت نصفی دی دا پلان کړي او په کې دا الله تعالی صرف شپږ نمونه دي شپږ کوي لیکلي سپیری شپږ یاو و نمونه دي ان لله و انا الیه راجعون او قران پاک سورتونه وګوره بیا د رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث وګوره چې دا الله څومره اسماء او صفات پای کې راغلي هغه کتاب په مدرسو کې لولي ګوره لوی طالبان لولي دا الله د نمونه نه خبره دا الله اسماء اشتره دا صفاتونه قران پاک کې اشتره استوى على العرش القاهر فوق عباده يد الله فوق ايديهم دا صفاتونه دي ګره الله د عرش د پاسه ده الله د عرش د پاسه مستوی ده الله پورته ده د اسمان نمبر ده لاس دا اللہ تعالیٰ دا لاس دا صحابہ دا پاسا رے وجہ دا اللہ اشترے دا قرآن پاک کی دا نمونو کر دیتا صفات ہوئی لیکن دا خلق و ذہن کی سو عام پر ملکی اگر مولیان چی زانتے دا توحید مولیانوں میں ایبا وی نانا مخنشتا مراد تے رضا دا ید لاس مانا نا مراد تے قدرت تے مانے درے بالکل بدل کرے تعویل کرو آیا دا پا سلف صالحین کے دچا مسلکو سلف صالحین کی امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ داخل لے برے اغم سلفیو خواہ امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ ولید آغا خبرہ شرف اکبر کے نقل دا مسلک داو چھ دید تاویل با نکوئے دید تاویل با معنی با پا قدرت سرا نکوئے توخکارا معنی اشتا کنا دے مراد سرے مقصد سرے اللہ پہ خپوئی کی کیفیت باندھی جس سنگ اللہ سے سنگ وجہ دا گورے توحید دے دا ایمان دے ولی قرآن پاک آیاتونو کی چکمی نو دا غیر منلو تا ایمان ہوئی کر
نو توحید والو دا توحید ویلو دا ته خو نه کنه ته په خپل خبر اني بیاناو توحید ربوبیت یا ربوبیت دا حاجت پورا کون کے اللہ نے اختیار مند و اقدار دا عالم یو اللہ نے نبی ہم اختیار نہ لری قل لا املک لکم ضرا ولا رشدا قل لا املک لنفسی نفعا ولا ضرا وقل لا املک لنفسی ضرا ولا نفعا. قرآن کریم دا سی بیان کر اے نبی اعلانوں کا زی اختیار نہ لرم زان لم صد فیدے و نہ ضرر زی اختیار نہ لرم تاسو لم صد فیدے و نہ نقصان. اللہ کتاب فرمائے اگر اختیار من نہ لے واتخذوا من دون اللہ آلہتا لا یملکون لانفسهم نفعا ولا ضرا ولا یملکون موتا ولا حیاتا ولا نشورا. اللہ فرمائی دے مخلوق دا سے آلہا زان لبندگے والا مقرر کرل دائی سے اختیار دے آئی اختیار مند نفی ضرر نوی آئی دا چاہ دا مرگ آئی دا چاہ دا جون یا دا دوبارہ جون دی کولو سواس وس نلری اختیار نلری پدی کری چاہے استثناء نہ کری چیزا گوری پیر بابا نے آدھی بل سو کیا دی داتا سے نے آدھی دا بل سو کیا دی دا ٹول پکی داخل لفظ ٹولو تو شامل چلی یو سر دا اختیار نشتا ستی غوار ہے سلو اللہ سفاری کا ہے چلی دینے بسونے ڈکڑی دی اور روان دی چاہو پیر بابا لزو نرو خزی گھڑوڑ روان دی میلہ رکھنا میلہ سے تو خیرن ہوتا ہوئی خیرن کار شورو کڑے علتا ہے در ملک نرے روان دان توحید و ربوبیت شو خلقو یو اللہ رب اگڑائیں یو اللہ حاجت روا حاجت پورا کون کے اگڑائیں لیکن توحید ربوبیت دویمم داو قرآن پاک فرمائی دے یہودیانو دے عیسانو پر رد کے فرمائی منگتے فرمائی چدائی پشانت نشے سنگ اتخذوا احبارهم و رہبانهم اربابا من دون اللہ والمسیح ابن مریم. اگر یہودیانو عیسانو سر جنگو کہے قتال شورو سورہ توبہ کی قاتلو جنگ ولیو کہنو مخی فرمائلو دام و مشرکانو سر جنگو کہے وی وجنہ ولی دیار لس وجلی پکے بیادل تا فرمائی یہودیانو عیسانو سر جنگو کہے زکت دیار لس وجلی داغی پائے کی یو وجداوا یو وجدا اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون الله والمسيح ابن مریم. دغی خلق خپل مولیان خپل پیران احبار حبر غٹ مولیات ہوئی وڑو کیا منہ گوارے غٹ مولیان لوی مولیان خپل لوی پیران خپل آئے گرزولی دی اربابا من دون اللہ شرع جوڑا ان کی اختیار مند حلال و حرام جوڑو لو ارباب دغه توی دی توی شرک فی الربوبیت. عیسی علیہ السلام دا سنو گرزول ایتی جدا روڑو والمسیح ابن مریم. عیسی علیہ السلام تے ہم رب ویلو آغتا ہم الہ وی لیکن حلال و حرام نسبت آغتا نکو داغت تابداری بین نکولا داغت اطاعتم نکو صرف وی بیچی آئی سارا مدد شی حاجت دو وقت لیکن مولا و پیری اگر دا ربوبیت مرتبہ ورکر نال تا ربوبیت سو نن کا طور توائے چتا سمڑ اخپلی مامانو تا یا اخپلو شیخانو تا اخپلو استازانو تا اخپلو مولیانو تا پیرانو تا دیل دا خدای مرتبہ ورکڑی دا دا ربوبیتم ورکڑی نوی توبہ کلم ورکڑی دا ولی منتا دا نسبت کہے مغائی طرف ندی ہوئی دغسی خبر عادی ابن حاتم ہم کڑی اگر آگے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو فرمائے چھ قرآن کریم کے اللہ فرمائی چھ دی یہودیانو عیسانو دا کار کھڑے دے منگا خو عیسانو من خو چرت خپل مولا تا رب ندے من خو خپل پیر تا چرت رب ندے اللہ سنگا فرمائی چھ دیو تا رب ہوئے اگا فرمائے دائے مقصد داو اگا مولیانو چھ سشے تاسو لحلالو تاسو بحلال گنو آئی چکم شے پتا سبانے حرامو تاسو بحرام گنو آگے پیرانم چکم شے حلال و حرامو تاسو دائی خبر ابی دلیل من لیدا آوے آو کڑم دنوے بس دغا فضاک دغی توی ربوبیت کر
اطاعت دا اللہ اور رسول دے. اللہ فرمائی پل کتاب کی فرمائی سوال لسکرت فرمائی اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول. کلا فرمائی اطیعوا اللہ والرسول. کلا فرمائی اطیعوا اللہ ورسولہ. ارے او کی جدا جدا حکمتی بیا خو کلا دام فرمائی کم چی مال استلو قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی. او خلقو کتاسو اللہ سر مین غواڑے، او خلقو کتاسو پیوکار کے ثواب غواڑے، اے خلقو کتاسو دا اللہ تعالی قربت غواڑے، اے خلقو کتاسو دا اللہ تعالی طاعت غواڑے، دے ٹولتا محبت وین سنگ بے کوئے فاتبعونی. تابیداری دا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اتبعونی قرآن کی اطاعت لفظ ترے، قرآن کی اتباع لفظ ترے. کلچ دا اللہ و دا رسول نہ سوا بل سوک ذکر کی نائی سردار ٹکے نہ رہے لے بلکہ صرف ایلی دی وَأُولِي الْأَمْرِ مِنْهُمْ وَأُولِي الْأَمْرِ مِنْكُمْ. ایسر اتویعم نشتا اتبعوم نشتا ولے داغ طاعت شترے داغ تابداری شترے. خدا اللہ و دا رسول دا حکم دا لان دے لان دے شترے، دائی دا حدود و دا پلو دا لان دے شترے. لیکن دارے اسڑے سو چکی زان سرد فکر کی شرع کیوں گو رہے قرآن پاک شرع دا، سنت دا رسول اللہ علیہ وسلم شرع دا. دا تقلید ٹکے شرط بکے مستعمل شیرے ما پا نظر کیوں نہیں ٹکا. ہاں شترے کلے چی غوانو تا میل واچے کنا حرم تیروان کی آیت قلائد بوئی زم نا ٹکے سے لے استعمال ہے. تابیداری ٹکے ہوئے گا صفا یا الذین آمنوا لا تقولوا رائنا رائنا کی دا تشریم کو کر اور ٹکی والے استعمال ہے چکم قرآن و سنت نے استعمال کری دا تابیدار ٹکے استعمال کے دا توات ٹکے استعمال کے تا استعمال کا اطاعت عام دے. اطاعت خبر منل تابیداری کول اور اتباع ستو یا لغت وی اتباع مانے دا چاپ عمل کے اقتفاء کول چاچ سنگ کار کڑی آغا سکار کہنو دیتے اتباع ہوئی. دیو جن اللہ فرمائے لو دے اتباع پا مقام کی فاتبعونی اد اطاعت مقام کی عام فرمائی اطیع اللہ و اطیع الرسول. اطاعت سے کہنو دا اللہ و رسول دوڑو بکوائے. اطاعت سے خبر منل قرآن پاک بمانی سنت دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بمانی. یواز قرآن چی منی و سنت نمانیم کافر، یواز سنت چی منی و قرآن نمانیم کافر. دیکھ دنہ نوسا نہیں ہوئے دوڑا بمانی اطیع اللہ اطیع الرسول منل دا دوارو دی منل. کوئی اتباع چلے اتباع منے چی عمل کہے نو سنگ بے کہے نو پا عمل کی تابیداری دا خدای خونشی کہے دا اللہ کہنے چی اللہ سنگ عمل خرم گا رسیو کو نا فتبعونی. تابیداری با پا عمل کی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کوائے فتبعونی. دیو جناغ دویم مقام چاہتے سنت وی توحید و سنت. سنت ستوئی دا کم چانتا سورے التوحید و سنت. سنت دا مطلب نہیں چی دا ماسپخین سنت ہو دا سبا سنت کا. سنت مانا ما ثبت بسنت آشی چی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا طریقہ ثابت وی اگی توی سنت. نا صرف داندنے چرے اسخاد حیلہ چی دا رسول اللہ دا طریقے نا خلاف دا نو دا بدت شو بالکل ٹک دا خلاف دا ہیلی ملی دین کی نشتا چدا ہیلے دی اسخاد تا یا دا ما خامیرے یا دا دعاگانی دی پجمع کرے و دعائی گرے. کراچے کی وہ عالم سرزمان مکالمہ مخی ناغرہ تر استاسو دا پنج پیران شریف ورہ دعا بعد سنت پجمع بانے ددی ردونا کی چدا بیدت تے نو دا دعا پس فرضونا پجمع دا سا ثابت تا سا دا بیدت تا سونا کوئے مہر تے اعتراضی ٹک دے خوپا مانا لے ورے. میں زمان دینا دوش پی تقریر شہر استاب کراچے کی دوارو کی ماں دا مسئلہ وے لیا چھ دعا دا پا جمع دا فرضونا بعد ہم دا بیدت تے دیم دلیل نشتا. اب بار بار ماں مرگرو تویلی میں روخ پیرا کائے گر دا پری دے دا موئی چی ٹول نور بیدتیان دیا مونگا صفایو نورم شتدا سی گولا نور. اب لوز میں سمرگرو توی میں زمان خدا عقیدہ دا چی گولا مونگ زان تو دانو ہوئی چی بالکل مونگ پورا پورا پا سنت کیو
دا تازی چکی کنه دے ملکی لاسنی ورته سو کو تو سوئی میں دا پنج پیرانو په غمونو کې ما شمار دي لس بدعت کی نو کوشش کوئے شدام لڑکایا یاد نور له دک موړای وای ما یې مهمانه لګ پارام کینه کني زتا سنورم خیم غره په دې نظر نه چې صرف تان کو نه د اسلام مقصد دی چې سنت دې زموږ د ژوند په هر طریقه کې راشي کر بار لمحه کې راشي نو داننګ سنت هغه په مانځ کې سنت راولو ما ثبت بسنه لیکن عجیب دا ملک داسې جو کړو ننوم داسې وکيو سړی د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سنت د حدیث په تابعدار سره مانځ کې لاس اوچت کړل رفع الیدین وکړل یا امین بجارو کو نس گئی دا خلق کی ال کور ولا اوسه او جمعات پرې نه مدرسه پرې نه اوسه ختم کړي او کلاغه ته مناظره ته تیار شو دا چلو کا چلو کا وایلک سوچو کا دا ما ثبت بسنت دیو کنه تو ایمان ہوا ہے تاسو بخاری لولے تاسو مسلم لولے خپلو مدرسو کې لولے دا حدیث تاسو مخ ته نه تیری کنستر کې دی پټای ټیک دا چون چراب کی جدا دی چې دا له دا مطلب دی دا مطلب دی دا مخ کې او دا روسو لیکن کم از کم دومره خدای چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په سنت ثابت ہوئی کر دومره د انصاف په نظر وګوره دومره هوکې چې دې ته بد هم وګوره کر وای چې دام د رسول الله صلی الله علیه وسلم تابعدار دي دا سنت تابعدار سنت خدای ته وایي من احیا سنتم من سنتی امید تتبعی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چاچی یو سنت جوندے کی پا دعوت سرا جوندے کی پا عمل سرا اگر سنت چی خلقو تے نفرت شروع کری امید تتبعی مرشی زمانہ یو ملک ایڈو سو خلق پیجنی نو دا سنت دے ڈیرو ملکونو کی خلقو پیجندو کم چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سنت سر ثابتو نفرت به تی کاوه چې دا وا بیان دي پس همونځ نه کیو دا خو کافر دي ازړه متلونو کا چې وا بیا د هندونم په خوا کړو هندونه دکاندار نه سودا کوله چې کله مولا سوي چې دا وا بشه به ته نه کوله دا څه ذهن جوړو په عالم کې ما عمرګری ته مې زه ټیګل استاسو غونډه کې له دي څه نه ما هغه پنځ پیرم نه مچ تحریفونه کوم خود دومره ده چې زدا کوشش کوم چې ذهن د مرګو صفاشي ذهن د مسلمانانو سنت د نبی ته صفاشي چا قبول کی چې ولا نفرت کوي د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سنت دا هو کې کا مارس کو توحید و سنت صرف دا دو چیزوں پر ایک ہی توحید مانا زیارتونه مو مانے صرف دا مطلب نہ اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون الله دام توحید چې د مولیانو د پیرانو ټیک د دای تابعداري کوي دای اطاعت کوي خود دلیل د لاندې کوي کله کتا است یو دلیل ثابت شي دای په خلاف کې نه دای تابعداري پرېږي کای ته تقلید وکړ کار سوی غپری دا او کله که انسان تی مقام تورسی کاغت ته پیش کی چې قران پاک کې دا حکم ده سنت د رسول الله صلی الله علیه وسلم کې دار حدیث صحیح کې دار راغلی هغه یې راغلی به یو زمام یقین دي چې حدیث خدا صحیح ده خو زما د امام صاحب قول دا سن نه دی وای د سړي مولیان غلي دي غټ مولیان موتانا هغه تقلید جامد ستو یا تقلید شرکی ستو یا مکمل نه راوړې بیا دا نه وس چا پسې بس رواني حدیث تا صحیح ثابت شو تو بیا غم راخلی ما مخ درس کې ویلو مې ګور آغا یو مفتی سے کوڑی کې هغه یو کتاب لیکل کتاب سره نو سو مقصد زمان نشته خو الزامی خبره کوم هغه لیکي چې دا وسیله بالزوات بحق فلان او فلان دا د امام سے مذهب دی ولی لیکلی لکه امام صاحب چرته دا قول کړی وینا امام سے ویلی چې دا صح الحديث فهو مذهبي چې حدیث ثابت شي نو دا به زما مذهبي
چونکہ حدیث کې دا شته چې بحق النبی غواړي داغه په نسبانه داسې وي بس دا امام سے مذهب شکا تو ګور هغه بدعت د امام سے مذهب کوي ولی جی حدیث صحیح کی راغلی صحیح حدیث کم دیلتا وانو تی خومانا کنا د امام سے مقلد کئی نو دا خبره به مانی مقلد سدی خبره منون کې کنا هغه دا یو خبره کړی دا خبره کړی میزان کبرا کی شیرانی وای اذا صح الحديث فهو مذهبي کله چې یو حدیث تاسو صحیح ثابت شو ولی ما ته نه را رسیدلی هغه دور خدا سے چې حدیث ډیر نو منتشر شي ډیر نو خوار شي تدوین تصنیف لا پورا نو شور نو ډیر حدیث به سړی ته نو رسیدلی لکه هغه د خپل ځان نه تان اړو بیا ساته کله چې یو حدیث تاسو ثابت شو او داغه نه زما خبره خلافی نو فو مذهبی هغه حدیث والے هغه به زما مذهبی حدیث زما مذهب دی ذا صح الحدیث نو کله چې ته یو حدیث او مولانا عبدالحی حنفی مشهور دی داغه کتاب دی الفوائد البهیہ پای کې د عالم په باره کې لیکي شاید اسام بن یوسف دی هغه حنفی وی کله لیکن رفع الیدین به کولوي چې ما ته دا حدیث صحیح ثابت دي ناغوی پدې سره ده د حنفیت نو وتلنه ولې کله چې د صحیح حدیث اتباع سره کوي نو دې دا مطلب نه چې دې بے مذهب شخص بے مذهب شي اب بے مذهب د مسلمان نشي کېدی وي دا سه عجیب ملک ده مارس کو زګور هغه حدیث هغه توحید او سنت وسم بیانو انشاءاللہ بیا به بیانوم د الله په توفیق خو پانه رنگ بیانو چې قران پاک کې څنګه شتا د رسول الله صلی الله علیه وسلم سنت سری داغه طریقه مانځ کې څنګه دا داغه طریقه په حج کې څنګه دا روزه کې څنګه دا هغه شی چې په سنت د نبی صلی الله علیه وسلم سره ثابت ته داغه په جن کې داغه په عبادتو کې داغه په معاملاتو کې ټول ته سنت وای کا دانش زمغه توحید والدی ډېر پکې داسي ابلز مې اوته میں گورا کلا سما سرید یاره نمونگ تاسو نشو کوله تزانته شمونگڑی لوی موحدین یو دا پلان کی شر دے وابی شیر دا چل شیر میں تاسو دے بینک چی منیجران یا دا پیسو دا لیکل کا دا بینکونو تا خو سری حدیث کے معنی نہیں ریس کنن تب دا حدیث کلا معنی توحید صرف دیتو ہی چی زیارتو نا مانا دا سود پا کار کی شریکے یا دا سود پا کار کی لیکل کے صاف حدیث کے رائی لس کا سانا معنی لعنتو کا داری جائزی خیر دے تالدہ سے جائزی خب اللہ ناروائی نا بلکہ دا اللہ کتاب منے الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا دین اللہ بالکل پورا پورا بیان کرے دے دائے طریقی منگتا پورا پورا بیان کری پائے کس کمیں نشترے آغا فرمائے لی یا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافا اے ایمان والو دغا اسلام کے پورا پورا لڑشائیں پورا اور ننوزہ دانشی بعض مسئلے بمانے و بعض بنمانے بعض توحید نونگ دے و بعض نگ دے بعض تا سنت وے و بعض تا وابیت وے ناروا ورتا وے دسی مکوائے گا اللہ فرمائے لی قل ان کنتم تحبون اللہ فتبعونی یحببکم اللہ اے نبی دا اعلانوں کا چو خلقو دا اللہ مین غاڑے دا اللہ سر دوستان غاڑے محبت دے دا اللہ طاعتو دا غتابداری غاڑے پس عمل کے ثواب غاڑے مفسرین دے ٹول تا محبت ہوئی نا پسا سے لگی فتبعونی اتباع نبی صلی اللہ علیہ وسلم فتبعونی پا عمل کی دا غتابداری کل پا عمل کی کلگور دا کتاب والی خو خطا شی کرے بندہ نہیں سا بندہ نہ خطا کی پری کی مارس کرو بار بار پھرے درسنوں کے چی پورا عالم آگے توئی مدرس مولا چاہو بدے بندگانوں پا کتابونوں کتاب سا غلطے ہو خی چی دے پلان کی کتاب کی دا غلطی دا دے پلان کی دا غلطی دا چی ذہن دے کولا و شیخ کہ طالب تاوی چی پری کافیہ کی دا غلطی دا شرجامی کتاب اوخا پری کتاب کیم غلطی شتا ہوئی دا تاوی پا حسامی و نور لنوار کی دا غلطی دا شرقائی و ہدایہ کی دا غلطی دا اوہ پا کتاب کی غلطی ہے لکا
ولی علماء پا کی خولی نہیں سد بندہ کتاب نہ دے دا بندہ کتاب دے نو خم پا کشتا و بدمشتا غلط شیم دے کر خطا کی نہ سد قرآن خو نہ دے دا خو اللہ دا قرآن پاک خصوصیت بیان کرے فلا يتدبرون القرآن ولو کانا من عند غیر اللہ لوجدوا فیہ اختلافا کثیرا. دا خلق قرآن کی سوچ نہ کئی کدا دا بلچا کتاب ہے نو ڈیرے غلط ہے بو اے پکی کدا بلچا ہے نو خام خواب اے پکی ملازمہ دا دا بندہ با کتاب کے خام خواہ غلط ہے. اصول کے بعد غلط مسئلہ لکھی وی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تابعداری پا قول کی واجب دا پا قول کی اور پا عمل کی نا دا واجب ما تا چاہے نو مارے اگا مشہور مطلع چی تینولو کی ہویا تیرے شداد تلر کی سپاد چی چی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا عمل کی تابعداری نا کہنو دین سپاد شنو اور بس دینی آگا ملاسب لپکارو آگا کتاب والا کہ نور لنوار دے قبل لے شدہ سے ویلے وے چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تابعداری پا عمل کی واجب دا واجب مانے فرض دا ہما سوا دا عمالوں نے چکم پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر خاصی دا سرویلو کر الٹا شی خبر الٹا کی قرآن خوخکاروی فتبعونی. اللہ فرمائی لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ فی رسول اللہ دائنلی فرمائی لیجی فی امر رسول اللہ وفی نہی رسول اللہ یا وفی قول رسول اللہ وفی عمل رسول اللہ فقط فی رسول اللہ دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا تمام جن کے کداغا امر دے و کداغا نہی دا کداغا وینا دا و کداغا عمل لے کداغا کول دی و کداغا نکول دی پا دی ٹولو کی بد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تابعداری کا ہے. بیدتی ہوئی تاس جو ہے چی دا دعا بجمع بانے ہے تو اجتماعی کول بدت تے دا اس خاتون بدت تے ما خامون بدت تے دا چا منع کری دا منع دی چرتا نہیں کڑے دا دا دلیل ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نہیں کڑی کرنا دا نا نقل نشتا کر دا دلیل منگلہ پورا دے کتوائے ششتانو زوائے تے پیش کا تا ثبوت پیش کا زمو خدا ثبوت تے دا دلیل لے چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا تمام جن کی نہیں کڑی نے باغی سے ترغیب ور کرے صحابہ کراموں نے نہیں کڑی سلف صالحین کی نشتا ثبوت نو دین دا کم دے نہ را گئے دا دین سے نور کارخانوں کے ہونے جوڑی گی خواہ بیدت ہوئی آگے تا چی بلا کارخانہ کی جوڑ شیئے خواہ دا دی نئے نئے شعر آوڑے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تابعداری و پا تمام جون داغ کی کہے دار سنت تابعداری بے کہے ایمان دے تقاضا کی چی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحیح حدیث چی ساس و مخ کی تیری پار حدیث بانے کم از کم اوزل عمل خو پکار دے چی سمادنا اللہ تپوس دانے کئی چی ما تاسو اللہ نبی در لے گلو داغ شان کے میں فرمائے لیو ما ینطقو عن الہوا ان ہوا الا وحی یوحا دا نبی دخپل خلینا چی سا خبر رو باسینو دا پخواہش بانے ندا دا دا قرآن چی دا ہم گورے وحی دا دوڑ خبری جدا جدا دی وما ینطقو عن الہوا دا خلینا چی خبر رو باسی دا پخواہش بانے ندا نصنا غم واحدہ کر قرآن واحدہ دا نبی سنت واحدہ نو قرآن پاک واحدہ اگر چی سکڑی دا سنت پہ اتباع پا نظر بانے خوی اوزلے ہوکا کر اولا آگی تو دا نفرت پا نظر گو رہے مارس کو زمان تقریب تفصیل مقصد نہ دے آب مولی سیب دی کئی خدری کار دے زو بیماروں میں و شاعت میں سو آدم دا انشاءاللہ بیاوا جون دین بیاوا ملاقات کو وہ صرف زو دی دا پار راغلے چی دا معاہدینو پا مینس کے دا توحید دا وحدت دا توحید لفظ دا وحدت تقاضا کی اب سنگ توحیدی چی وحدت پکی نہیں خواہ یوالے پکی نہیں پکارداری چاگا جگڑ اختلافات و تعصبات اگر دا قرآن للی کی یو بل سر دے اتحاد گانوں پا مقابلہ کی دا مرزانوں پا مقابلہ کی دہرانوں پا مقابلہ کی دارنگی لکسنگ چی مخ کے مجاہد سیبوئی چی جہاد ستا آہوڑی لوہی شجاعت غواری کنا بہادری غواری دلتا قرآن ہے کہ اختری نالتا بیتا سنگ جہاد لبوزے اللہ فرمائے لو لا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم گورے دا جگڑے پری دے چی جہادو کہہ کنا ارگل چی دا تنازع دلتا شوروئی دا کم زینت دے جہاد لبوزے نے جہاد کو لیشی دا تنازع لرے کے دا اتحاد پیدا کے چی نور ملکونوں کی پا مسلمانانو ظلم کی
دا ظلم داستانونه اخبارونو کې ډېر کم راځي چې کله څوک تلي هلته هغې وګورئ دا یې نه اورئ. نو کله چې انسان کې ایمان اسلامي هغه کې به خامخا د ایمان او د اسلام په جذبه راځي چې ولې مسلمانانو باندې ظلم کې موږ دلته ناست یو، موږ د په دې جګړو کې نښتي یو، په دې تنازع کې د معاهدینو په منځ کې اختلافاتو کې نښتي یو. الله زموږ پته د تل لپاره یاد لرئ د سعید اسلامي کیسټ مرکز منګل مارکیټ پندو روډ گنج پېښور ښار